اوس د خدمت او د یووالي وخت دی، اوس د وطن د جوړول. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين محمد خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، د اطلاعات و رسنیو مرکز مشر محترم قاری یوسف احمدی صاحب، د رسنیو ډیرو محترمو استازي او ستاسو له لارې ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. خوښ یم چې د دې مهمې ناستې له لارې له خپلو هېوادوالو او مسؤلینو سره د احصایې او معلوماتو ملي ادارې د تېر کال فعالیتونه او لاسته راوړنې شریکوم. تاسو ته بهتره معلومه ده چې د احصایې او معلوماتو ملي اداره یوه خدمتي اداره ده چې په ورځني ډول په ټول هېواد کې زرګونه مراجعین لري او د اړوندو خدمتونو د ترلاسه کولو لپاره زموږ مرکزونو او دفترونو ته مراجعه کوي. له همدې کبله مو تل هڅه کړې چې خپلو ولسونو ته د ادارې اړوند خدمتونه په لنډ ممکن وخت کې د ځنډ او خنډ پرته وړاندې کړي. درنو حاضرین، ملت ته د حساب ورکولو په دې خبري ناسته کې به موږ د خپلې ادارې اړوند مهم فعالیتونه او لاسته راوړنې چې هغه د مهمې سروېګانې د نفوسو د ثبت احوال خدمات دي، آسان خدمت او نورو پروختیایي او ساختماني پروژې دي او د احصایي معلوماتو راټولول او نشرول دي او د 1402 کال هغه مهم پلانونه او فعالیتونه ستاسو سره به شریکو. هیله ده چې تر پایه راسره حوصله وکړئ. د احصایي او معلوماتو ملي اداره د ارقامو د علمي ثبت، د احصایي فعالیتونو انسجام، د جغرافیایي معلوماتو سروېګانو ترسره کول او د نفوسو ثبت کولو په برخو کې د یو خپلواک دولتي بنسټ په توګه د هېواد په کچه فعالیت کوي. دا اداره یو له پراخو تشکیلاتو لرونکې اداره ده چې د رسمي او قراردادي کارکوونکو شمېر یې 6986 تنو ته رسي. د احصایي معلوماتو ملي اداره د احصایي معلوماتو، جغرافیایي فعالیتونو معلومات او د نفوسو د ثبت احوال نه علاوه نورې مهمې سروېګانې کوي چې د بېلګې په توګه موږ په تېر یوه کال کې د افغانستان د څو شاخصه خوشوي یا مکس سروې، د ځنګلونو د پوښښ سروې، د آمو سیند د تخریباتو د کچې د معلومولو سروې، د هېواد د کښت لاندې سیمو اټکل، د نفوسو اټکل او داسې نورو مهمې سروېګانې ترسره شوي دي چې بشپړ جزئیات به یې زما همکاران حکیمي صاحب او صالح صاحب ستاسو سره شریک. د احصایي او معلوماتو ملي اداره د الکترونیکي او کاغذي تذکرو د ویش، تاییدۍ، اصلاح، د ژوند د پېښو ثبت او هېواد ته د
د بهرنیو اتباعو د راتګ د تګ او راتګ شمېره ثبت کوي. موږ دا اداره په ټول هېواد کې د الکترونیکي تذکرو 4 فعال مرکزونه لرو چې 15 په کابل او 9 نورې په ولایتونو کې په روزمره ډول هېوادوالو ته خدمات وړاندې کوي. موږ په تېر کال کې کوشش وکړو چې د الکترونیکي تذکرو د ویش مرکزونه له مرکزونو نه د ولایتونو د مرکزونو نه ولسوالیو ته وغځو. د بیلګې په توګه د پکتیا ولایت څمکنیو ولسوالۍ، په کندوز کې د امام صاحب ولسوالۍ، زابل کې شاجوی او کاپیسا تګاب او په کابل کې د چهارسیاب او سروبي ولسوالیو ته موږ هلته فعال الکترونیکي تذکرو د ویش څانګې لرو چې دا لړۍ به انشاءالله تدریجاً نورو ولسوالیو ته هم په آینده کې وغځول شي. موږ په تېر یوه کال کې 2.5 میلیونه څه د پاسه 2.5 میلیونه الکترونیکي تذکرې ویشلي دي چې 1.5 میلیون یې نارینه او څه د پاسه 1 میلیون ښځینه دي. د اسلامي امارت له پیل نه تر دا مهاله 4.6 میلیونه تذکرې برقي تذکرې الکترونیکي تذکرې ویشل شوي چې بیا د الکترونیکي تذکرې د پیل نه تر دې مهاله ټوټل 10.7 میلیونه الکترونیکي تذکرې ویشل شوي. موږ په اوسط ډول د ورځې په ټول هېواد تر 15,000 پورې مراجعین بایومټریک هو. د دې ترڅنګ په مرکز کابل کې 3,20,000 هېوادوالو او په ولایتونو کې 3,50,000 هېوادوالو ته د کاغذي تذکرې ویش، تاییدي اصلاح، د ژوند د پېښو ثبت او د خارجي اتباعو خدمات وړاندې شوي. همدارنګه څه د پاسه 12,000 خارجي اتباع تګ راتګ هېواد ته ثبت شوی. د دې ترڅنګ دې ادارې ته 4,000 شکایتونه او معلومات ثبت شوي دي چې پر وخت ورته رسېدنه شوې ده او مشکل یې حل شوي. دریم په دې اداره کې د آسان خدمات دا هغه خدمات دي لکه څنګه چې د نامه ښکاري چې د یوه چتر لاندې اړین خدمات وړاندې کول. د احصایي معلوماتو ملي ادارې په چوکاټ کې دغه ریاست په ډېر ګړندي بڼه په مخ کار روان دی او دوی په عصري ټکنالوژي سمبال د عامه خدمتونو د رایه کولو مرکزونه په واک کې ورکوي، کاري پروسې ساده کوي او په الکترونیکي بڼه خپل خدمات په مخ وړي. هېوادوالو ته د دې اسانتیاوو د رامنځته کولو په موخه د احصایي معلوماتو ملي ادارې په مرکز کابل کې 3 د آسان خدمت څانګې آغاز کړي دي او عملاً یې کار شروع کړی. په اولنو کلیانو کې باغ بالا او مرکزي اداره کې موقعیت او موږ کوشش کوو چې 2 نورې څانګې هم ډېر ژر آغاز کړو. د احصایي او معلوماتو ملي ادارې د دې ترڅنګ په تېر یوه کال کې ساختماني او پراختیایي پروژې هم پلي کړي. د بیلګې په توګه د نفوسو د ثبت احوال په معاینیت کې د 14.4 میلیونه افغانیو په لګښت
د لمریزې برېښنا یوه پروژه بشپړه شوې ده چې 150 کیلوواټه برق تولیدوي چې د دې معاینیت اړوند ټولو دفترونو لپاره 100% د برېښنا اړتیا پوره کړې ده چې دا یو لوی پرمختګ دی او د دې کار په وجه چې هلته تقریبا روزانه 15,000 مراجعین د هغوی په خدمتونو په وړاندې کولو کې یو مثبت بدلون راوستی. د احصایې او معلوماتو ملي اداره له ټولو اړوندو ادارو څخه د بېلابېلو ټولنیزو، اقتصادي، کرنیزو، روغتیایي، ښوونې او روزنې، لوړو زده کړو او نورو ورته برخو ارقام او معلومات ښوونیز، میاشتني، روبوار او کلني ډول راټولوي او تر تحلیل او تجزیې وروسته یې د 48 عنوانه احصایوي نشریو له لارې خپروي. احصایوي کلنۍ د تجارت کلنۍ، د قیمتونو کلنۍ او د نفوسو کلنۍ اټکل د دې نشریو له ډلې مهمه هغه دي چې د ټول هېواد مهم ارقام او معلومات پکې منعکس شي او د ګټه اخیستونکو لپاره زموږ په ویبسایټ کې د لاسرسي وړ دي. د دې ترڅنګ په تېر یوه کال کې د خپلو فعالیتونو لاسته راوړنو د منظم خپرېدو لپاره د هویت تر نامه لاندې مجله هم تاسیس کړه چې په روبوار ډول د مینوالو تر لاسونو رسېږي. د احصایې او معلوماتو ملي ادارې په تېر یوه کال کې د مرکزي او ولایتي ریاستونو ارزونې چې د دې ارزونې په پایله کې 130 قضیې بررسي شوي. د یادو ارزونو په لړ کې 4 قضیې عدلي او قضایي ارګانونو ته راجع شوي، 9 قانون کوونکي منفق شوي دي، 8 اخطاریې دي، 14 سپارښتنې اعطا شوي او 11 تبدیلۍ او 2 تنازل بس شوي. د دې ارزونو په پایله کې دغه راز د نږدې 32 میلیونه افغانیو له ضایع کېدو څخه هم مخنیوی شوی. دغه راز د تېر کال په لړ کې شاوخوا 40 کمیشنکاران نیول شوي او قضایي مراجعو ته سپارل شوي. د احصایې معلوماتو ملي اداره هوډ لري چې روان کال د الکترونیکي تذکرو د ویش ترڅنګ په بېلابېلو برخو کې یو شمېر مهم فعالیتونه او پلانونه عملي کړي. د دې ترڅنګ به ځینې مهمې سروېګانې ترسره او له اړوندو ټولو ادارو څخه ارقام او معلومات راټول، تحلیل، تجزیه او نشر شي. د کلیو د تثبیت او د کورنیو د لیست اخیستنې سروې. دا سروې د هېواد د ټولو کلیو تثبیت، د کلیو په کچه دقیق نفوس، ټولنیزو او اقتصادي شاخصونو معلومولو په موخه ترسره کیږي چې په پایله کې به د کلیو جیو ډیټابیس تجدید او تثبیت او دارنګه به مسجدونو، روغتیایي مرکزونو او دولتي تاسیساتو سروې هم وشي. دا سروې چې په پایله کې به د افغانستان د ټولو کلیو نومونه، نفوس، جغرافیایي موقعیتونه، ادرسونه او معلومات په یو ځانګړي جیو ډیټابیس کې ثبت او اړخیزې متوازنې، پراختیایي او د دې ترڅنګ نورو سروګانو په ځانګړي ډول ملي سرشمېرنې ته به زمینه برابره شي. دویم، پر دې سربېره د عاید او لګښت او کاري ځواک سروې، د افغانستان د صحت سروې، زراعتي سروې، تر کښت لاندې سیمو اټکل، د نفوسو اټکل او د رسمي چارو د ترسره کولو په موخه دولتي ادارو ته د سټلایټي انځورونو چمتو کول د احصایې او معلوماتو ملي ادارې د 1402 کال له یو شمېر نورو مهمو پلانونو څخه دی. د الکترونیکي تذکرو په برخه کې پلان لرو چې له ښاري سیمو څخه لویو ولسوالیو او لرې پرتو سیمو ته د ویش مرکزونه انتقال کړو، څو د ولسوالیو او لرې پرتو سیمو اوسېدونکي وکولی شي په اسانۍ الکترونیکي تذکرې ترلاسه کړي چې دا پروسه عملاً جریان لري.
په 1402 کال کې به 4 میلیونه الکترونیکي تذکرې له پلان سره سم هېوادوالو ته وویشل شي او د دې تذکرو 15 میلیونه انفرادي فایلونه به هم ډیجیټل او سیستم ته ورسي. په دې کال کې به په کندهار، هرات، ننګرهار، بلخ، هلمند او خوست ولایتونو کې هم د آسان خدمت د عامه خدمتونو د وړاندې کولو څانګې رامنځته او فعال شي. د دې ترڅنګ به د 1402 کال په جریان کې له اړوندو ادارو سره په همغږۍ د آسان خدمت په مرکزونو کې هېوادوالو ته د لا اسانتیاو په موخه ځینې نور عامه خدمتونه هم وړاندې کړي. ستاسو ټولو له پاملرنې او حوصلې یوه نړۍ مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. با کسب اجازت محترم دکتر صاحب فقیر محمد دیاز رئیس عمومی اداره ملی اطلاع و معلومات، قاضی صاحب یوسف احمدی رئیس مرکز اطلاعات و رسانه ها، رؤسای محترم اداره، اصحاب رسانه و مهمانان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. چنانچه دکتر صاحب تذکر دارم، معاونیت مسلکی اداره ملی اطلاع و معلومات در چوکات این اداره مسئولیت جمع‌آوری، تجزیه و تحلیل ارقام و معلومات را به عهده داشته که در 3 بخش عمده فعالیت می‌کند. بخش اول در قسمت ارقام جاریه که عبارت از توحید، تجزیه و تحلیل فعالیت‌های احصایوی ادارات بوده که ذریعه نشرات احصایوی بعد از تجزیه و تحلیل را به نشر می‌رساند. چنانچه تذکر یا در جریان سال 1402 و ما 4 نشریه سالانه که ما عبارت باشند از سالنامه احصایوی، سالنامه تجارت، سالنامه اختصاصی قیام و برآورد نفوذ تهیه و ترتیب گردیده و از طریق صفحه اداره و وبسایت به نشر سپرده شده. البته قابل ذکر است که سالنامه احصایوی سال 1400 نسخه اول بوده و فعلا در حالت اپدیت و یا نهی‌سازی است. همچنان نشریات روبار شامل 4 نشریه می باشد که به شکل روبار تمام ارقام احصایوی را در او تهیه و تحلیل و به دسترس استفاده کنندگان قرار می‌دهد. و در پالوی از اون نشریات ماهوار داره که بیشتر نشریه قیام کشور و نشریه قیام شهر کابل است که به طور ماهوار تهیه و تحلیل شده و به دسترس استفاده کنندگان قرار می‌گیرد. در پالوی از بخش معاونیت مسلکی مسئولیت جمع‌آوری ارقام اولیه و یا سروی ها را به عهده دارد که اداره ملی اطلاع و معلومات در جریان سال گذشته سروی مهم و را که انجام داده به نام سروی خوشه‌ای چند شاخصه و یا مکس می باشد. اهمیت و هدف سروی خوشه‌ای بوده که با عبارت از جمع‌آوری ارقام با کیفیت در مورد صحت طفل و مادر، کار اطفال، حفظ صحی محیطی و می باشد که در 4م دور 4م در افغانستان در سال 1401 تطبیق گردید. این سروی در 118 کشور در جهان تطبیق می گردد و تقریبا 48 شاخص اهداف انتشار پایدار را احتوا می کند. زمان تطبیق سروی خوشه‌ای چند شاخصه در ماه حمل سال 1401 آغاز و در ماه درب سال 1401 به پایان است. پوشش سروی متذکره تمام کشور را احتوا نموده و نمونه طور دیزاین گردیده است که ارقام آن به سطح ملی، ولایتی و تفکیک شهری و دهاتی قابل تامین و یا استفاده می باشد. هزینه سروی تطبیق شده حدود 3 میلیون دلار آمریکایی بوده که از طرف صندوق حمایت اطفال ملل متحد یونیسف تامین گردیده است. فرصت شغلی که سروی ایجاد کرده تقریبا به طور مستقیم و غیر مستقیم در حدود 1000 تن مصروف کار شده که از این جمله 150 تن آنها خانم‌ها به عنوان سرور و یا جمع کننده ارقام تشکیل میداد. در این سروی استخدام شده. نشر گزارشات مختصر از این در ماه جوزای سال روان بر موجودیت در یک
کنفرانس مطبوعاتی در حضور نمایندگان ادارات اماراتی و رسانه‌های کشور به دست نشر سپرده شد و قرار است در ماه آینده گزارش مفصل آن به دست نشر سپرده شود. همچنان سروی عاید مصرف، نیروی کار و سروی صحت در حال مراحل مقدماتی در حال انجام است که انشاءالله در ماه آینده کار عملیان آغاز خواهد گشت. در قسمت سوم مسئولیت معاونیت مسلکی ارتقای ظرفیت و بالا بردن ظرفیت احصایوی کشور است که ریاست تحقیق و آموزش احصایوی در محوطه پوهنتون کابل قرار دارد جهت بلند بردن دانش و ظرفیت‌های احصایوی در کشور ایجاد و فعالیت می‌نماید. عمده‌ترین فعالیت‌هایی را که در سال گذشته این مرکز انجام داده عبارتند از تدویر برنامه آموزشی برنامه‌های احصایوی برای 18 تن از استادان پوهنتون پلی‌تکنیک کابل، تدویر برنامه آموزشی احصایوی برای 10 تن از کارمندان وزارت محترم تجارت و همچنان تدویر برنامه آموزشی برای 136 تن از مسئولین پوهنتون کابل پنجه اقتصاد و ژورنالیسم میباشد و همچنان تدویر برنامه اساسات احصایوی برای 28 تن از کارمندان جدید شمول اداره میباشد. شاخص‌ها و محتویاتی که در سالنامه‌های احصایوی و نشریات فوق ذکر گردید عبارت میباشند از برآورد نفوس کشور به سطح ولایت و ولسوالی، شاخص‌های عمده دموگرافیکی که عبارتند از مجموع نفوس، رشد سالانه نفوس و توقع به حیات و سایر موضوعات دموگرافیکی. همچنان تولید ناخالص داخلی، ارقام شاخص قیام و نرخ تورم، ارقام مصارف و بودجه عادی و انکشافی، ارقام تولیدات زراعتی، معادن و خدمات، ارقام صادرات و واردات کشور به ترتیب ممالک و بنادر و همچنان ارقام مربوط به تعلیم و تحصیل، ارقام مدارس دینی، دارالفاسا و سایر موضوعات مرتبط به فعالیت‌های اجتماعی ادارات میباشد. و همچنان در قسمت ارقام محیط زیستی که شامل میزان بارندگی، رطوبت نسبی، وزش باد، ساعات آفتابی و ذرات آلوده کننده میباشد در سالنامه و نشراتی که ذکر کردید احتوا میکند. تشکر. بسم الله الرحمن الرحیم. د ښاغلي ډاکټر صاحب د احصایه معلومات ملي ادارې لوی رئیس په اجازه د رسنیو مرکز ښاغلي رئیس قاضي صاحب یوسف احمدي او همکارانو ته عزتمندو رئیس صاحبانو او همکارانو د رسنیو استازو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د ویاړ احساس کوم چې نن ورځ د تېر یوه کال په موده کې د احصایه معلومات ملي ادارې د جغرافیایي معلوماتو عمومي ریاست تر چتر لاندې د شویو کړنو او لاسته راوړنو په هکله ملت او رسنیو ته معلومات وړاندې کوم. د جغرافیایي معلوماتو عمومي ریاست په هکله په یوه جمله کې باید ووایم یاد ریاست د احصایه معلومات ملي ادارې په چوکاټ کې د هیواد په کچه د جغرافیایي معلوماتو په برخه کې د فعالیتونو او کړنو د تنظیم او مدیریت مسؤلیت لري چې د جغرافیایي معلوماتو یو واحد او مرکزی مرجع په توګه فعالیت ترسره کوي. د وخت په نظر کې نیولو سره د اجنډا سره سم څو شیبې د جغرافیایي معلوماتو برخه کې په تېر یو کال کې د شویو کړنو سره تم کېږم. په 1401 کال کې د ځنګلونو سټلایټي سروې او نقشه کول. د افغانستان طبیعي ځنګلونه د دې هېواد له خورا مهمو ملي شتمنیو څخه ګڼل کېږي او د هېواد په اقتصادي پرمختیا کې د پام وړ مقام لري. د ځنګلونو د سم مدیریت لومړنی مهم ګام له ځنګلونو څخه پر وخت د سمو اطلاعاتو ترلاسه کول دي. په همدې اساس د احصایه معلوماتو ملي ادارې په 1401 لمریز کال کې د ریموټ سنسنګ او له ټکنالوژۍ او ساتلایتي انځورونو څخه په ګټه اخیستو د هېواد ځنګلونه نقشه کړي دي. د یادونې وړ ده چې په 1990 کال کې د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې سازمان یعنی FAO د هېواد د ځمکې پوښښ نقشه برداري کړې وه چې په هغه نقشه بردارۍ کې ځنګلونه هم شامل وو.
د احصایې معلوماتو ادارې ملي ادارې اوسني د ځنګلونو ارقام په 1990 کال کې د ځنګلونو ارقامو سره پرتله شوي او د تېرې یوې لسیزې تفاوت ښکارندویي کوي. زموږ موندنې ښیي چې په 1990 کال کې چې کوم ځنګلونه ثبت شوي وو، زموږ اوسني ارقام ښیي چې په دغو سیمو کې 115,000 هکتاره ځنګلونه کم شوي دي، چې تر ټولو ډېر زیات کمښت د نورستان، کونړ او بادغیس ولایتونو کې رامنځته شوی. خو له نیکه مرغه په 1990 کال کې چې کومې ځنګلي ساحې ثبت شوې وې، له هغو ثبت شوو سیمو څخه د باندې سیمو کې بیا د ځنګلونو پوښښ د پام وړ زیاتوالی کړی. په تېره یوه لسیزه کې په ټول هېواد کې له پخوانیو ثبت شویو ځنګلي سیمو څخه د باندې سیمو کې 560,000 هکتاره نوي ځنګلونه رامنځته شوي دي، چې تر ټولو ډېر نوي ځنګلونه په پکتیا، بادغیس، خوست او پکتیکا ولایتونو کې منځته راغلي. یعنې زموږ د 1401 کال د ځنګلونو سروې وروستي ارقام د 1990 کال په پرتله په هېواد کې د 389,000 هکتاره یعنې 32% د ځنګلونو زیاتوالی او په ځنګلونو او بوټو پوښلو سیمو کې چې ځنګلونه کم شوي دي د بېرته احیا کولو په تړاو یې اقدامات ترسره کړي. بل عمده فعالیت مو چې کړی د آمو سیند د تخریباتو سټلایټي سروې ده. اوبه د ژوند او سنت یوه مهمه ماده ده چې مدیریت یې په نړیواله سطحه یو مهم او مطرح بحث دی. د آمو سیندیزه حوزه چې د هېواد په کچه یوه مهمه حوزه ګڼل کېږي، د بېلابېلو لاملونو له امله یې زموږ لوري ته د سیند په غاړو کې ډېر تخریبات رامنځته کړي دي. د احصایې او معلوماتو ملي ادارې د ریموټ سنسینګ معاصرې ټکنالوژۍ او جغرافیایي معلوماتو سیستم پر مټ د آمو سیند تخریباتو تېر 22 کلن مزل محاسبه کړی دی. زموږ موندنې ښیي چې د دغو کلونو په لړ کې د هېواد په 4 ولایتونو یعنې تخار، کندوز، بلخ او جوزجان کې حدوداً 320 کیلومتره مربع سیمه د آمو سیند د تخریباتو خوراک شوې ده. د احصایې معلوماتو ملي ادارې خپل دا راپور د افغانستان اسلامي امارت کابینې ته وړاندې کړ او د افغانستان اسلامي امارت کابینې لخوا د ټاکل شوي پلاوي سره یې په ګډه د هغو سیمو څخه چې ډېر تخریب شوی او یا د تخریب تهدید سره مخ وو لیدنه او څېړنه وکړه او د آمو سیند غاړو کې د تخریباتو مخنیوي په موخه یې یوه طرحه د کابینې محترمې غونډې ته وړاندې کړه، چې پایله کې زموږ دا څېړنه د دې سبب شوه چې اړوندو ادارو او وزارتونو ته لازمه بودیجه او امکانات په واک کې ورکړل شي څو په راتلونکي کې د آمو سیند د تخریباتو مخه په ښه ډول ونیول شي. د کښت لاندې سیمو سټلایټي سروې او اټکل. د احصایې معلوماتو ملي ادارې په 1402 لمریز کال کې د ریموټ سنسینګ او سټلایټي انځورونو پر مټ د هېواد اوبیزې او للمي د کښت سیمې هم تثبیت کړي دي. زموږ ارقام ښیي چې په 1402 کال کې 2.8 میلیونه هکتاره کرنیزه ځمکه کرل شوې ده، چې له دې ډلې 2 میلیون هکتاره اوبیزه او 804,000 هکتاره للمي کښت وو. د کښت سیمو شمېرې د 1400 کال شمېرو سره په پرتله کولو کې جوته شوه چې له نیکه مرغه سږ کال په اوبیزه کښت کې 4% او په للمي کښت کې 18% زیاتوالی راغلی، چې په ټولیز ډول بیا 7.1% زیاتوالی د کښت لاندې سیمو کې نسبت تېر کال ته راغلی دی. د یادونې وړ ده چې د تېر کال په نسبت په اوبیزه ځمکه کې تر ټولو ډېر زیاتوالی په هرات، کندوز، پکتیا او پکتیکا ولایتونو کې راغلی او همداشان په تخار، جوزجان او فاریاب ولایتونو کې د نورو ولایتونو په پرتله په للمي کښت کې ډېر زیاتوالی راغلی دی. او همداراز د بلې خوا د نیمروز او فراه ولایتو کې د کښت په سیمو کې د 1401 کال په نسبت سره کمښت راغلی دی. د غنمو راپور په اړه د یادونې وړ ده چې تر اوسه د غنمو د کښت لاندې سیمو او د غنمو تولیداتو راپور د کار لاندې دی، چې نږدې راتلونکي کې به یې انشاءالله راپور خپور شي. خو د بیلګې په توګه دلته یادونه کوم چې سږ کال یو شمېر ولایتونو کې چې پخوا به د کوکنارو کرکیله کېدله، اوس په یادو ولایتونو کې د غنمو کښت په پرتلیز ډول زیات شوی دی، چې دلته یې د بیلګې په توګه د ځینو هغو ولایتونو چې پخوا به په لویه کچه د کوکنارو کښت کېده د غنمو کښت د سیمو اټکل دا سره شریکوو. د بادغیس په ولایت کې مجموعي کرنیزې ځمکې کښت د تېر کال په نسبت زیات شوی دی
او بیا د غنمو کښت سیمو کې حدودا 10,000 هکتاره زیاتوالی راغلی چې دا هغه ځمکې وې چې پخوا به په ورباندې د کوکنارو کښت کېده او اوس پکې د غنمو کښت شوی. د کندهار ولایت کرنیزو ځمکو کې د تېر کال په نسبت په یوه کمه اندازه کموالی راغلی. په داسې حال کې د تېر کال په نسبت د غنمو کښت سیمو کې حدودا 6,000 هکتاره زیاتوالی راغلی. همداشان د فاریاب ولایت کې چې د تېر کال په نسبت کرنیزو ځمکو کښت کې حدودا 27,000 هکتاره کم شوی دی، خو د غنمو کښت سیمې بیا حدودا 30,000 هکتاره زیاتوالی راغلی چې د کوکنارو کښت ځای د غنمو کښت نیولی. د هلمند ولایت په اړه، هلمند ولایت کې چې پخوا به په هېواد کې د کوکنارو کرد کلي 90 سلنه جوړوله، د دې ولایت د کرنیزو ځمکو په کښت کې د تېر کال په نسبت د پام وړ تغییر نه دی راغلی، خو بیا د غنمو کښت سیمو کې حدودا 100,000 هکتاره څخه ډېر زیاتوالی راغلی چې دا د دې ښکارندویي کوي چې پخوانۍ د کوکنارو کروندې د غنمو په کروندې بدلې شوي. بیا هم د یادونې وړ ده چې یاد شوي ارقام د احصایې او معلوماتو ملي ادارې لومړنۍ موندنې دي او د راپور تکمیل کېدو سره به یې ارقام نشر شي. د 1401 کال د وریجو تولیداتو په اړه په لنډو ټکو کې غواړم ارقام شریک کړم چې په 1401 کال کې د وریجو کښت لاندې سیمو 128,000 هکتاره د سټلایټي سروې پر مټ ترلاسه شوي وو چې 319,000 میټریک ټنه یې د تولید اټکل شوی وو، او په 1401 کال کې د وریجو ته اړتیا 615,000 میټریک ټنه اټکل شوې وه چې یاد کال کې 258,000 میټریک ټنه کمښت د نسبت د هېواد اړتیا ته ښکاره کوي. د ټول هېواد د سړکونو ډیجیټلي کول او ډیجیټلي نقشې برابرول. د هېواد په کچه د شته لویو لارو، سړکونو او وړو لارو ډیجیټلي کولو په موخه د احصایې او معلوماتو ملي ادارې یاد فعالیت تکمیل کړ. تېر کال د هېواد نږدې 15 ولایتونو سړکونه ډیجیټلي شوي وو او سږکال په ټولو ولایتونو کې دا فعالیت بشپړ شو او په پایله کې د ټول هېواد په کچه د شته لویو لارو، سړکونو او وړو لارو جغرافیایي ډیټا په ډیجیټلي بڼه باندې جوړه شوه چې د نقشه بردارۍ او جغرافیایي تحلیلونو او همداشان د متوازنې پراختیا په موخه به ورڅخه په مختلفو برخو کې ګټه واخیستل شي. د یادونې وړ ده چې پایله کې د هېواد په کچه ټول ټال 158,850 کیلومتره په طول سره د سړکونو ډیجیټلي بڼه جوړه شوې ده. د استوګنیزو او غیر استوګنیزو ودانیو ارقام راټولول. په هېواد کې د ودانیزو ارقامو راټولولو په موخه د جغرافیایي معلوماتو د ټکنالوژۍ پر مټ او د 2020، 2021 او 2022 سپوږمکۍ انځورونو په کارولو سره په 1401 کال کې په ټول هېواد کې د کورونو د شمیرلو په موخه هر کور لپاره په جغرافیایي سیستم کې یو کوډ ایجاد شوی او جغرافیایي موقعیت مشخص کړلی شوی چې په ټول هېواد کې ساختمانونه په 3 برخو ویشل شوي دي: استوګنیز ساختمانونه دي، غیر استوګنیز ساختمانونه دي، ناتکمیل شوي ساختمانونه دي. د احصایې او معلوماتو ملي ادارې موندنې ښیي چې په ټول هېواد کې شاوخوا 6.3 میلیونه ساختمانونه موجود دي چې له دې ډلې څخه شاوخوا 100,000 ساختمانونه غیر استوګنیز، 400,000 ساختمانونه ناتکمیل شوي او یا تر ساختماني کار لاندې دي او شاوخوا 15.8 میلیونه ساختمانونه استوګنیز دي. د نوې تأسیس کېدونکو او تأسیس شویو ولسوالیو او کلیو ته مراحل کول. د تېر کال په اوږدو کې د احصایې معلوماتو ملي ادارې ته د 19 ولایتونو څخه د 19 ولسوالیو اسناد چې اکثر یې نوې تأسیس شوې ولسوالۍ او یا هم د نوې تأسیس کېدو پړاو کې وي راغلي چې دې ادارې یې په اړه خپل تخنیکي او لازم اجرات ترسره کړي. د یادونې وړ ده چې دا مهال هم زموږ همکاران په نورستان او فاریاب کې د نوې تأسیس شوې ولسوالیو د حدودو او مرکزیت ټاکلو په موخه هلته په صحوي کار اخته دي. همداشان په تېر یو کال کې د 9 ولایتونو څخه 108 نوي ایجاد شوي کلیو اسناد د ثبت او راجستر په موخه دې ادارې ته رارسېدلي چې په اړه یې اړینې کړنې ترسره شوي. د نمونه اخیستنې او سرشمېرنې جغرافیایي چوکاټ تجدیدول. دا چې د احصایې معلومات ملي ادارې د هېواد په کچه د ټولو ملي او احصایوي سروېګانو د مدیریت او رهبرۍ مسؤلیت لري او لازمي ده چې سروېګانې باید په احصایوي سټنډردونو برابرې او معیاري واوسي.
د سروېګانو پلي کولو لپاره د نمونه اخیستنې او سرشمېرنې جغرافیایي چوکاټ اړین او لومړنی ګام دی. په همدې موخه د احصایې معلوماتو ملي ادارې په تېر کال کې د هېواد د نمونه اخیستنې چوکاټونه او نقشې تجدید کړي دي چې د نوي ترلاسه شویو ارقامو په اساس دا مهال د ټول هېواد د معیاري سروې کولو په موخه دې ادارې 9,000 د نمونه اخیستنې چوکاټونه او نقشې جوړې کړي چې پخوا 2,000 د نمونه اخیستنې چوکاټونه وو او د کنټرولر چوکاټونه او نقشې د 2,600 څخه 11,600 چوکاټونه او نقشو ته تبدیل شوي دي.